मेरा मुंडा जवान हो गया है। अवेक पसंद आता राखी देगा ना तू बस बोले दे जाना डाल में शम बहुत चचा सवाल तो सरद सुद सुद तंग है कड़वा बस न पुई का मच जिंदगी संगति रकमा ओची पेसी ओ पेसी اکل مغوال رحمانا بغوالا اکل من دا بحت ور غلامان وی دا بل بیزتی کول خطا ستا دا سواف کاخ کاری وی تو خوشی تا دا کارو دوست چالو کو دواز تنا دا غند دنیا بے منی ناچر سپوڑر اصول یو ریواج جوڑ شوی دی کس اما اون خبر شو تو قیامت پرا کسکی قیامت دست را برا دا سکار گم دا سکار چی دیو پحپلا تبل زاد دشمنی ولی چه زمانم چنگیز خان دی چنگیز خان دا زمانی تمامی سای خود آغا تور حمار دی چیو پیر سلی لطاق ورکم کنا تو بیو بوس کلو تم نپریدم ولی زلن ایروم شو السلام علیکم زما خوږو مرګرو زمونږ چینل دی ایس ایم پلس ډیر مزیدار ویډیوګانې به کې خامخا وګورئ هزي وګورئ او کمنټ کمنټ وګورئ ولې ولې هغه لای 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 په دې بیا غفلان کوي سو دا څه کار وکړه کنه او چې شیشر کې کنه او سبسکرایب کې او دا څه کار وکړه کنه او څه ټلې موخه یا او کنه